جال جال نه راوړي اچھا سپه ولار دی ورګه جالو ورګه لیک صبر وکړه خا دا ریکارډینګ ته خوښ کوونو جالو یو خو سټ شي ای جال جال یو خو سټ شي وا به دې مرغې جالو مرغې به وا دې بچا جالو مکه ګوره مکه روز روز مګوره مګو روسو شته یاله کا مګو خبردار خبردار سپېتی بچا به ورته ډیره مزه کې خوله درځي اور اپری دا مګا مګوره مو مګا مګ مګ پرځه کې دګا مګ زه دا پرځه کې دګا زه سپېتی را باندې راغوم چې هغه ونی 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 دې به راځي مګا پېټې ګورګا ها مګ پېټې ګورګا روالا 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 مک پری مک اے دام دام لی پی وینا ایک دا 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 خاریس پی دی سینا ایکا دا تاسو شی ور کړه زمون دی نه ایکلا په خدای یقین وکړه چې ډیر قص پی دی ور کړه دا تاسو مونږ دی خان لډیر بی فائدې شی ور کړه چې سره سار را چې مونږ دی رنگونه تو ور او زمون دا خل دی وخه دا نور دا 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 زمون غبر دویم نمبر سپی وو ها نه نه و دې کې ودرې دو کنه بس ته بس ته بس دینه مکه چې مون کم نه سپېدې دا مون پښپاک 2000 روپیا غسته چې تاسو ور دې دې ودرې دو ته وګورې ازه مون دې نوې دې 15 درو دې سپېدې وګورې تاسو ته بجی بخپله باندې بیا پته ولې مون غوږ دې سار نه وال د مخام پر ټولو ځخکاریان وختار مون له خوشاتيان شی په کار دي لا بل د پېخور د سپېونی سي خدای پاک میرے قسم کڑی نہ دو نمبر پلنگ ولاړ دے کال بوت جوڑ سی دا دے خان کا ونی سس پیرا کا گورس دبل اپری دوا تا دبل اپری دوا اے نای کا دست اے دست اس پیدا چرکی وګوره خوری خوری مرغی خوری ا یینی اخر یو سټ لړی د دې د باوجود تم لوم پر خان دغه کینو د ساسره بیا نه جایزه ده دبل